ډیرو محترم مسلمانانو نن یو بهترین او طاقتوره وظیفه دله درکوم. داسې طاقتوره وظیفه ده چې د دې نه بله طاقتوره وظیفه یاره انشاءالله چې نه به وي، او که تاسو دا وظیفه نه کړي نو انشاءالله دا وظیفه وکړئ د خپلو حاجتونو دپاره، د خپلو مشکلاتو دپاره. ځکه مشکل کشا څوک دی؟ الله. حاجت روا څوک دی؟ الله. که ټوله دنیا راټوله شي او الله نه غواړي نو زموږ حاجت ټوله دنیا نشي پوره کولی، نه د پیسو په ذریعه، نه د طاقت په ذریعه، نه د سفارش په ذریعه، او نه د مال دولت او د زراعت او مراعاتو په ذریعه. خو که الله تعالی زموږ تاسو حاجت پوره کول وغواړي او ټوله دنیا راټوله شي، هغه زموږ حاجت ناکامه کول غواړي، نو چې الله پوره کول غواړي او مخلوقات ناکامه کول غواړي نو هیڅ چېرې نشي کېدلی. دا زموږ حاجت په الله تعالی پوره کوي. نو چې زما ستاسو یقین د الله تعالی په ذات او په صفاتو باندې چې الله تعالی په خپل اراده او قدرت سره هر څه کولی شي. مخلوق د الله تعالی د حکم او ارادې نه بغیر هیڅ هم نشي کولی. موږ ټول الله تعالی ته محتاج یو. الله تعالی هیڅ چاته محتاج نه دی. موږ ټول سره د پیسو، سره د مال او زراعت الله تعالی ته محتاج یو. الله تعالی موږ ته نه دی محتاج. چې څه کوي الله جل شانه په خپل حکم او ارادې سره کوي. لهذا کله چې زموږ د الله تعالی په ذات باندې یقین جوړ شو چې الله تعالی خالق دی، الله تعالی مالک دی، الله تعالی رازق دی، الله تعالی ورکولو والا ذات دی، الله تعالی غستلو والا ذات نه دی. چې کله زموږ د الله تعالی په ذات او په صفاتو باندې یقین پیدا شو، یقینا چې زموږ کارونه بیا خود به خود سمیږي. نن زموږ حاجتونه دې وجې نه پوره کېږي، لومبنۍ خبره د ګناهونو د وجې نه چې موږ ډېر په ګناهونو کې ککړي، د ګناهونو ګوډي موږ یو ګناه نه ځان ساتو بله باندې اموخته شو، بل نه ځان ساتو په بل اموخته شو. اکثریت چې نن زموږ حاجتونه نه پوره کېږي د ګناهونو د وجې نه. دویم نمبر زموږ حاجت ځکه نه پوره کېږي چې موږ یو څیز پسې نښتي یو. صحیح شوه که نه؟ او هغه څیز غواړو خو دا نه غواړو چې دې کار کې زما خیر شته او که نشته. دا حاجت زما دپاره مناسب دی او که مناسب نه دی. دا حاجت زما دپاره ضرورتمند دی او که نه دی ضرورتمند. لهذا په دې خبرو باندې ځان پوهه کوئ محترم مسلمانانو چې الله تعالی نه غواړئ د خیر او د عافیت غواړئ. الله تعالی نه غواړئ په حکمت سره او بصیرت سره چې الله د خیر او د رحم او د کرم معامله را سره وکړي، د عافیت معامله را سره وکړي. کله چې د خیر او د عافیت او د رحم معامله انسان سره کېږي د انسان بیچاره هم ناکامه کېږي نه. لهذا نن د اسانه وظیفه ښیم انشاءالله دا وکئ. دا خبره چې ورسره ډېرېږي بعضې خلک اعتراض کوي چې ته خبره ډېره زیاتې کوې. تاسو لږې خبرې کوئ، لږې چې موبایل ته کښېنئ نو په 3 څلور ګنټې ګانې بجانې اورئ. خو چې موږ ته د الله تعالی او د الله تعالی د دین او د رسول صلی الله علیه وسلم دغه ښیو، یعنې سیده لاره ته ښیو، نو بیا په موږ باندې تاسو اعتراض کوئ چې دی خبره ډېرې کوي. وخت ډېر قیمتي دی. وخت قیمتي دی خو که موږ نه په ګانو بجانو په ټیک ټاک او په فیسبوک باندې تېرېږي نو دغه وخت قیمتي نه دی. خو که دا وخت قیمتي وخت موږ د الله تعالی په دین باندې یعنې په زده کړه باندې لګو، دغه رنګې په وظایفو باندې لګو، په ذکر اذکار یې لګو، نو بیا دا وخت قیمتي دی زموږ لپاره. لهذا الله تعالی دې موږ ته عقل او سم اجر راکړي. الله تعالی دې موږ تاسو ته پوهه راکړي په دین باندې، د الله تعالی موږ تاسو ته پوهه راکړي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ډېرو معززو محترمو قابل قدر مسلمانانو او نخویانو تاسو به روغ جوړ انشاءالله خوشحاله به کامیاب او کامران شئ په دین باندې. الله تعالی محترم منور کړ. نن زموږ یو ډېره بهترینه وظیفه ده محترم مسلمانانو. دا وظیفه به کېدای شي تاسو مخکې کړې هم وي، دا ډېره زیاته بهترینه ده. دا په 40 منټه کې انشاءالله چې تاسو کېناستلی روزانه به یې کوئ، په 40 منټه کې انشاءالله کېږي. دا به 41 ورځو پورې جاري ساتئ. لکه چې ته د طبیب له ډاکټر له لاړ شې او دا تاته وایي چې دا دوایي به ته 2 او 3 میاشتې جاري ساتي، نو دې کې دوایان خوړل نه دي، دې کې به صرف اخلاص دی، دې کې صرف یعنې پابندي ده چې دا وظیفه پابندۍ سره کې زنانۍ په بیمارۍ کې هم کولی شي. 41 ورځې شروع کوئ انشاءالله چې اخلاص د کې و، دغه کار دې په قسمت باندې و، خیر دې پکې و، انشاءالله الله تعالی به پوره کوي. که خیر دې پکې نه و، ګناهونه دې ځان نه ساته، ګناهونه دې م کول، دا وظیفه دې م کوله، بیا به دې حاجت نه پوره کېږي.
کو الله پوره کړي د الله تعالی شان دی. ولهذا ګناهونه هم پرېږدوئ، دا وظیفه ډېره په اخلاص او په توجه او په یقین دهان سوچ سمه سره کوئ. وظیفه کومه یوه ده، تاسو به وایئ چې دا دومره داسې وظیفه ده چې دا خو موږ 20 پیرې کړې، خو تاسو په صحیح طریقې سره نه ده کړې. که حاجت هم پرې نه وي پوره شي، تاسو په صحیح طریقې سره نه ده پوره کړې. وظیفه لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. روزانه 500 پیرې هر ټایم چې تاسو سره فارغ وي، سهار کې، غرمه کې، مازدیګر کې، ماښام کې، ماسخوتن کې، هر ټایم چې کې 500 پیرې روزانه. مخکې به ته 11 پیرې درود شریف وي، وروسته به ته 11 پیرې درود شریف وي. دا وظیفه چې کې خبرې به کې چا سره نه کې، هیڅ قسم خبرې به نه کې. او دا وظیفه په اودس کې اوس کو زنانه په حیض کې وي نو بیا بغیر اودس دی هغوی کوي. ښه صحیح شوه. او 1 ورځې پورې به جاري ساتي انشاءالله. انشاءالله د الله تعالی د ذات پوره امید دی چې انشاءالله په دې 1 ورځو کې دننه به الله جل شانه ستاسو حاجت هم پوره کړي، ستاسو مشکلات هم الله تعالی آسان کړي. موږ ته هم ډېرې دعاګانې کوي، تاسو ته ډېرې دعاګانې کوو. جزاک الله خیره، احسن الجزاء فی الدنیا والآخرة. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. فی امان الله. د لوی الله